طالبان د امریکا د ګټو څنګه چوکیداران شوي دي؟ د امریکا ګټې ولې ساتي؟ د دې خبرې حقیقت کولی شئ په دې ویډیو کې وګورئ. لانګوار ژورنال په یوه تازه خپرونه کې ویلي دي چې طالبان د امریکا د ګټو ساتلو ته عملاً په کار شوي دي. تر دې وړاندې هم داسې راپورونه خپاره شول چې امریکا له طالبانو د بلک واټر په توګه کار اخلي. د افغانستان له 13 کلنې جګړې وروسته چې امریکا او طالبان یو د بل پر ضد وجنګېدل، اوس تر سیاسي جوړجاړي وروسته ښایي یو د بل د ګټو ساتنه هم وکړي. لانګوار ژورنال په خپل راپور کې ویلي دي چې د داعش پر ضد عملیات د طالبانو پر مستقیمه غوښتنه او ملاتړ تر سره شوي دي. له دې سره هم مهال امریکایي ورځپاڼې واشنګټن پوسټ د یو لوړپوړي امریکایي پوځي سرچینو په حواله ویلي دي چې د طالبانو له لوري ځمکني او د امریکایانو له لوري هوایي بریدونو په هکله د امریکا او طالبانو همغږۍ او غوښتنه په ګوته کوي او د عملیات په همغږۍ مخته ځي. دا ژورنال وایي چې د دوحې د پټو او ښکاره هوکړو له مخې طالبان او امریکا نویو پړاوونو ته ننوځي او ښایي نور نوي بدلونونه هم تر سترګو شي. تر دې وړاندې هم داسې ګڼ او شکونه موجود و چې امریکا به د داعش پر ضد له طالبانو کار اخلي. له دې څخه داسې ښکاري چې د طالبانو او امریکا ترمنځ پټې معاملې حتمي موجودې دي. د افغانستان په ننګرهار ولایت کې د طالبانو او داعش وسلوالو ترمنځ درنې جګړې ترسره شوي چې اوس په دې ولایت کې د داعش ډلې حرکات تر ډېره کم شوي دي، خو لا هم په ډېرې سیمو کې داعش تر سترګو کېږي. امریکا او نور متحدین داعش د افغانستان لپاره راتلونکی ګواښ بولي او وایي چې باید اوس له منځه یوړل شي. له دې سره ترڅنګ د منځنۍ اسیا هیوادونو او روسي هم په دې هکله خپلې اندېښنې لا له وړاندې ویلې دي. له تاسو ډیره زیاته مننه چې دا ویډیو مو تر اخره ولیدله. که د امریکا او طالبانو ترمنځ د پټو هوکړو په اړه کوم نظر لرئ زموږ سره کومنټ کې شریک کړئ. که غواړئ همداسې نور خبرونه هم وګورئ نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو د خدای په امان.